الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم حاضرینو دې مانیرای کلی اوسیدونکو او د خواو شان راغلو مرګرو زمونږه محترم مرګره مولوی محمد بلال چې په دې ځای کې مدرسه البنات جوړه کړې ده او زنانو تا پای کې درس کوي د قران کریم درسي د احادیثو درسي د احادیثو کتابونه هغه ختم شویو او د بخاری شریف اخیری باب او اخیری حدیث هغه پرې خوده مونږه تا چا مونږه وایو اختتامی دعا وکړو زمون دعا دا چې په دې درس کې کومه زنانا شریک شوي چا غي درس کړي چا غي نصرت معاونت کړي الله دې ټول کورونه د خیر او د برکتونو ډکي او الله دې منګه دغه سي د قران او سنت تابعدار وګرځي د دین خدمت دا د الله د رضا لپاره چې الله رضا شي او زمونږ لپاره د الله د رضا سبب د جنت د تلو ګرځي الله چې په سر رضا کیږي نو الله مخلوق ته خودلی انبیاء را لګلیو کتابونه را لګلیو اخیری پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راولېګ او هغه یو کتاب ورک چې هغه ته وایي قران کریم په قران کریم کې الله رب العزت څخه احکام ذکر کړل حکمونه وکړل سسیزونه خلق باندې کړل نواهی بیان کړل وعده وعید بیان کړل نو بیا هغه په واسطه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غي وضاحت وکړو قران کې ما الله ویل تبین للناس ما نزل الیہم تمنګ دې لا صاحب اساتو کو چې خلق توازی کی آغا چې دای ته د الله طرف را لګل شي دي لگا الله حکم کا اقیم الصلاۃ پابندی د موضوع کوي نو بیا موږ وا سور کاته د موږ لپاره بس شرطونه موږ وسنګه کې
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خودل آتو زکاة زکاة ورکی نو زکاة بسنگا ورکی نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائی خودنا اکڑا چه زکاة بدا سے ورکوئی پر روپو کے دورا پساروں کے دورا گڑو بیزو کے دورا اخانو کے دورا نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغی وضاحتو کو نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر یو ادا اغا تشریح واد قرآن کریم کہ نبی علیہ السلام سوی کہ نبی علیہ السلام سکول نو آغا صحابہ کرامو راغندول اغی لکل زان سر اغی یادول او بیا اغی نورو تاوی اغی نورو تاوی اغی نورو تاوی او بیا اللہ علماء پیدا کرل نو اغی دارا جمع کرل کتابونے تینا جوڑ کرل یو کتاب آغا کتابونو کدے صحیح البخاری دا محمد ابن اسماعیل البخاری چکم کتاب نن آخری حدیث او آخری باب منگوائیو پدی کتاب کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ پینزہ اہم خبر ذکر کو لے یوی دا عقیدی اصلاح دا عقیدی بیان کو دویم امام بخاری دے عبادات و بیان کو درم اوامر و نواہی ذکر کول زواجر و آداب ذکر کول نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نور سیزونا مخی ذکر کرا و عقائد رسل ذکر کر اشارہ دیتا چا عقیدہ سمئی او بسئی عقیدہ باند دنیا لڑے نو تکامیاب شوئے او کب صحیح عقیدہ لا نڑی نو کاول کے عرص و رخ سڑے و خاتمہ دے خراب شوا نستاغ عرص لار لوغت باشو دی وجہ اعتقادیات پا آخر کراڑل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ دا چاچے آخری خبر توحید وانو جنت تبزی لا الہ الا اللہ نا مراد دے مسئلہ دا توحید و عقیدہ دا توحید کہا سبحان اللہ کہا الحمدللہ کہا لا الہ الا اللہ کہا اللہم برفیق العلائی و دا چاہ عقیدہ چی صحیح وانو اغا جنت تبزی کاولی نیک اعمال دیر کری خو خاتمہ پہ ایمان نشی نو آگا جنت نشیت لے دیو جنا قرآن کریم کے اللہ وئی فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ چاچنے کا ملک او شرداد چدکیو ایمان فلا کفرانا لسائی نشتر ناشکری دی عمل او بلدہ اللہ وی وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا منگ بعد دی عمل دوڑا دی شوچ دی کم عمل کڑے ہو او با گردہ ہوا غیلارا غبار نستل شوے ذکا عقیدہ صحیح نوا او اللہ وی عاملت الناسبات اصلا نارن حامیہ عمل کڑے استل شوے او دن بشی جہنم گرمتا زکا مالکو خو عقیدہ صحیح نوا عقیدہ کے شرکو
نو کاغه مزونه کړی دي کاغه اجونه کړی دي هغه ټول بے فایدې شو نو اصل شی عقیده د دې وجنه د عقیده خبره اخر کې راړه او امام بخاری رد کړي هغه فرقو باطلو په باطلو فرقو کې یو معتزله شغی دین په عقل باندې تلو زما عقل منی او زما عقل نه منی لکه دې دور کې بعض خلک نو ای دین په عقل تلی یره زما عقل دا خبره نه منی زما عقل ستا عقل بسې مړه عقل د دین تابع دین د عقل تابع نه دی عقل به دین تابع کې نو الله قرآن کې ویلیو وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ کہ بد منگا تلد انصاف پر ورد قیامت کی مطلب دا زبد انصاف تلکی دم عمل بطلما سو کوئی طلب اوئی او سو کوئی نادار عمل پار بجدا جدا تلئی لکل عمل میزان دار عمل پار بجدا جدا تلئی اسو کوئی نا یو طلب یو باغی باندې با عمل تللشی حضرت علی ته چاوی دور دنیا عمل په یو تل څنګه تللشی یو ساعت کې اوی څنګه دور دنیا ل رزق ورګی نو دا څه وای دی دنیا عمل په یو ساعت کې تللشی ټول دنیا ل په یو ځل رزق نه ورګی دا څه به عمل تللشی نو معتزله وی دا عمل خپل جسم نشته نو هغه به تللی څنګه شي حالانکه دا هغه عقل نیمګړی و دنیا داسې روانه ده چې الله هغه ثابتوي لکه اوس د هوا جسم نشته او موږ سلنډر اوسو دکاندار ته ودی کې 2 کیلو ګیس واچو نو ګیس بستر وخاري بستر کو نه ښکاري او تللی شي نو 2 کیلو ګیس مې پکې واچو داسې هغه وي عمل خو جسم شته نه تللی به څنګه شي پښتانو به وي جانان د باد سوداګر دی نو د باد سوداګر باد او هوا پخوا نه شو تللی اوس تللی شي داسې عمل به تللی شي او هغې له به الله جسم ورکي او سو کوئی نا چاچ هغه عمل کړو نو هغه به تللی شي لکه زمونږ پښتانو کې خلک وایي دا فلانې دروند سړی دی فلانې سپک سړی دی دروند سړی مطلب دا د هغه عمل دروني خوی دروني اخلاق دراني وایي دا دروند سړی دی او چې خوی او اخلاق سپکي مړه وایي دا سپک سړی دی دا سے انسانان با تلل شي او دا غي وزن با دا غي دا عمل په ادباري د چا چې نیک عمل ډیرو دا غي وزن با دروني د چا چې نیک عمل سپکو دا غي وزن با سپکی لگے حدیث کے راضی یو صحابی دے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چراغ وڑو کے غنتے بدنو نبی علیہ السلام وئی دا عبداللہ بن مسعود خپا اغا دا احد پر دا قیامت پر دا احد دا غر ندرنی سمطلب دا اغا عمل دیر درونو نو دا اغا عمل پا وجہ باندے باغم درونی نو امام بخاری دا ثابتی چه عمل با تلل شی زکا چه اللہ ویلی چه عمل با تلل شی او اللہ نبی علیہ السلام ویلی دی کلمتانی حبیبتانی للرحمانی خفیفتانی علی اللسانی ثقیلتانی فی المیزان
سبحان الله وبحمده. نبی علیہ السلام ویلی دو خبری چا ډیر محبوبی دی مهربان بادشاہ تا داغی پا جوابان دی ویناس پا گدا آسان دا او پا وزن کی ډیر درانی دی گورا دین دا ثابتی گنا چه عمل بتلشی او داغی وزن بئی. امام بخاری اول باب کی دی باب قول اللہ و نزع الموازین القسط لیوم القیامہ. لام پا مانا دا فی یوم القیامہ. وان اعمال بنی آدم و قولهم یوزنو. او بیا اخبر خبر ثابتی چه اعمال دا بنی آدم وینا دا بنی آدم اغا بتلشی. بیا دا حضرت مجاہد قول پیش گئی چاگوئی القسطاس والعدل بالرومیہ. قسطاس عدل و انصاف تم وہی پر رومیہ جمع کی نو معتزلہ دغزائی کی تو کشوی دی چاگوئی وزنو بالقسطاس المستقیم نو آگا قسطاس نا مراد دے عدل و انصاف نو معتزلت نزک عدل و انصاف دی چاہی آگی تلارشی ہوئی دا قسطاس وزنو بالقسطاس المستقیم نا مراد دے عدل و انصاف. چا عدل و انصاف بکی گی اور رومیائی جب ایسے کہوئی چا قسطاس پا رومیائی جبا کی عدل تاوئی پا عربائی جبا کی عدل تاوئی پا مختلف جبو کی کل یو لفظ استعمالی گی لکہ تنور عربائی کی اموئی تنور پختو کی اموئی تنور اردو کی اموئی یو لفظ یا پا مختلف جبو کی استعمال چی. او بیادے وی القسط مصدر المقصد وهو العادل واما القاسط فهو الجائر. دا مطلب دا دے چی یو لفظی کل دا آگی یو معنی کل بلا معنی نو قسم معنی دا عدل انصاف امراضی قسم معنی دا ظلم امراضی واما القاسطون فکانو لجہنم خطبا. ظالمان چیو بل جہنم دا پارا خشا کی نو قاسط پا معنی دا ظالم امراضی. بیا دا علماء دی کی دیر خبری دی چه مصدر دا مفسد سنگا دے سوک ای مصدر و مصدر المفسد سوک یا وی سوک بلا وی خواقت امیان خبری ندی نو کمانگے تاس توایو تاسو پا باقی پوئی گئی نا. بیا حدیث ذکر گئی او دا حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ پخبل کتاب کے درے زائد ذکر کرے. دخبل استازانونا ذکر داغلا دی حدیث کی درے استازان دی دیو نے یو زائد ذکر کی دبل نے بل زائد ذکر کی دبل نے بل زائد ذکر کی. نمبر وار دخبل استازانونا. بیا حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کی دا آخری صحاباو کی چھ نبی علیہ السلام سے راغلے ہو رستو راغلے ہو وہ حدیث نا دیر نقل شوی دی ذکر دے چھ راغے نو بیا پوخ دا نبی علیہ السلام سر ناستو او دا نبی علیہ السلام حدیث پہ نقل کول. نو بیا حدیث ذکر کی کلمتان حبیبتان للرحمن. کلمہ پا مانا دا کلام دوخہ کلمہ پا گنو مانو راجی مانا دا دو خبری چی اگر دا اللہ دیر خوخی دی او خفیفتان علی اللسان پا جبا باندے دا کول دیر سپک دی ثقیلتان فی المیزان او پتلا کی دیر درنی دی آسی سبحان اللہ و بحمدی. یو دا اللہ پاکی دا صفتونا چاہ اللہ لمناسب نہیں ہو
ادویم اللہ لخصفتنا ویل نو سبحان اللہ پاک دے اللہ دا شریکنا پاک دے اللہ دا نیازولنا پاک دے اللہ دا ناکار صفتوننا پاک دے اللہ دا کمزورتیانا وبحمدی او شروع پستان دا اللہ باندے بحمدی امی خصفتنا اللہ لوایو چدا اللہ خصفتنا دی وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ تو عزت من کے چالچ استا خوخشی او تزلیلہ کے چالچ استا خوخشی بیدک الخیر ستالاس کی دی نفع نقصان او کل دا اللہ صفت ذکر کئی یابو لمن یشاؤ اناثا ویابو لمن یشاؤ ذکورا چالا لالون ورگئی چالا زامن ورگئی او یزوجم ذکران و اناسا چالا جوڑا جوڑا ورگئی لکان و جنا کئی ویجالو من یشاؤ حکیما چالا چلا اللہ خوشی شانڈی گرزئی دادا اللہ صفتون دی نو بحمدی متلبسم بحمدی پدا سے حال کے چزل لگیان دا اللہ پستاینا باندی سبحان اللہ العظیم پاک دے اللہ چغلوی ذات دے دار سنا دا شریکنا دا عیسادارنا دا کمزورتیانا دار سنا پاک دے حدیث کے راجی مخی حدیث دے ارشوے چدا چه سوک سہار او ماخام سلزلوی نو داغن گناہونا کد دریاب دا زنگم رئی اللہ غلر کئی سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم چه سہار وائی سلزلہ او ماخام وائی سلزلہ نو اللہ گناہونا معاف کئی چه پنا پویتنا شوی اللہ دا زمان دا ٹولو گناہونا معاف کی او اللہ زمان دا خپل رضا کارون سرگن کی او اللہ دے کلی کی دیر خیرون او برکتون واچی او اللہ زمان آغا عمال سرگن کی زمان رب کے زمان رضا شی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین دعا کو